د فرهنګي اونۍ د لمانځلو دا څپه تېره اونۍ بدخشان ولایت ته ولاړه. دا هنري او فرهنګي کاروان چې مشري د اطلاعات او فرهنګ وزارت فرهنګي معین پوهاند محمد رسول باوري کوله، د لسګونو لیکوالو، شاعرانو او فرهنګ پالو په ملتیا د بدخشان د لاسي صنایع، حکاکۍ، رسامۍ، نقاشۍ په ټوله کې د ښکلو هنري اثارونه لیدنه وکړه. پوهاند محمد رسول باوري وایي موخه یې د ولایتونو او د خلکو ترمنځ راشه درشه او په ټولنه کې د پټو استعدادونو را برسېره کول دي. هدف اولي تعمیق رابطه وزارت اطلاعات و فرهنگ با مردم است. په دې هنري میله کې د زراعتي تولیداتو، د کتابونو د نندارې سربیره د ښځو په لاس جوړ شوي بېلابېل په زړه پورې هنري او لاسي وطني توکي نندارې ته وړاندې شوي وو چې ګڼو مینوالو یې ننداره وکړه. ما تولیدات پروسس میوه خشک هم داریم، صنایع دستی هم داریم که رغزه است و واسکتای مردانه است و خندوزی است و قرصدوزی است و قالین بافی است. هدف ما از این خاطر است که ظرفیت هایی که در تمام ولایت فعلا که ما در بدخشان قرار داریم ما ظرفیت ها را شناسایی بکنیم که اینجا خانم‌ها زیادترش اشتراک کردن. در تمام ولایت ما می‌بینیم که خانم‌ها ظرفیت های خوبی دارن. دلته په دې فرهنګي لړۍ کې د لیکوال شاه عبدالله یمګي بدخشي په کړو هڅو او اثارو علمي او تحقیقي سیمینار هم جوړ شوی و او ورسره جوخت د شاعرانو لخوا په زړه پورې مشاعره هم ترسره شو چې ګڼو شاعرانو یې د فرهنګي اونۍ بدرګه په خپلو شعرونو وکړه. بی حرمتی و ساحت خوبان قشنگ نیست، باور کنید پاسخی آینه سنگ نیست. از آن فصلی که در آن عشق نازیباست بیزارم، از آن دردی که بی پایان و بی فرداست. رازمزاده‌ام من از توان عشق لبخندم که شاهینی بلند پروازی آن دامانی الوندم. دی پلاوی په ګډه د بدخشان ولایت محلي نګارستان د پټۍ په پرې کولو سره پرانیست او بیا یې د بېلابېلو تاریخي او کلتوري توکو او ځایونو لیده هم وکړه. دا هنري کاروان تخار ولایت ته هم لاړه او په هغه علمي او تحقیقي سیمینار کې برخه واخیسته چې د یاد ولایت د اصلاح شویو ادبیاتو په اړه جوړ شوی و. یاد دی وی چې د فرهنګي اونۍ لمانځلو دا لړۍ د اطلاعات او فرهنګ وزارت لخوا پیل شوې ده. موخه یې په ولایتونو کې د فرهنګي میراثونو د بیا ترمیم، پیژندلو او هیوادوالو ته د ارزښت په اړه معلومات ورکول دي چې په ګڼو ولایتونو کې دغه جشن لمانځل شوی او په پاتې هغوی کې به ونمانځل شي.